کوم په نامه د خدای چې بخون کې او مې روانه ده زما ډیر قدرمن ډیر محترم نمائندگان چې کوم دلته کې پښتانه مشران دلته یو جرګه غونډه شوې ده او دا ټول هغه پښتانه د هغه پښتون قوم نمائندگان چې دا یو تاریخي درنه دا یو تاریخی احتجاج نن د وزیر اعلی د کور مخه تا زما په خیال په تاریخ کې ودوم لیکل کیږي چې عوامي نمائندگان نن درې مروز د وزیر اعلی د کور مخه تا ناشتي او د خپل پښتون قوم د خپل حق د پاره आवाज پورته کوي تاسو ټول ته معلومه ده چې زما دلته ټول مشرانو رونو خویندو خبرې وکي او د خپل حلقو حواله سره چې کومه مسلې زموږ ممبرانو ته راپیخې دي په هغه باندې خبرې شوې زبدا خبرو کم چې تاسو ټول ته پته ده چې کلم یو سیاسي ګوند په حکومت کې راځي نو هغه سیاسي ګوند یو منشور تیاری او هغه دا منشور پرانا کې په هغه باندې عمل کوي هغه د منشور پرانا کې په هغه سیاست باندې په هغه الیکشن باندې په هغه حکومت باندې مخه ترازی او هغه پوینټس مخه تروړي ډیر د افسوس خبره ده چې یو داسې حکومت یو داسې غیر سیاسي حکومت یو داسې غیر جمهوری حکومت یو داسې غیر پارلماني حکومت یو داسې بے پختو حکومت نن په دې پختون قوم باندې په دې ملک باندې او په دې پښتنو باندې مسلط دی چې تاسو وګورئ چې دا پښتانه دا صرف یو څو نمائندگان دا پنځه څلوېښت نمائندگان د لکونو کروڑونو خلکو نمائندگی کوي او تاسو وګورئ چې هغه خلک چې کوم د سیاست نه مخکې وعدې کوي او هغه دا خبرې کړې وي چې که موږ په سیاست کې راشو نو موږ به د عوامو دا مسلې حل کوو مونږ ټول پښتانه دلته ناست یو مونږ دې ته دا
قسمه تاسو نه مطالبه نشته زمونږ ذاتی هیڅ قسمه مسله نشته زمونږ مسله د عوامو مسله ده زمونږ مسلې د هغه پښتون قوم مسلې دي چې تاسو د حکومت نه مخکې دا خبرې کړې وې چې مونږ به ځوانان روزګار ورکوو مونږ به خلکو ته کورونه ورکوو تاسو وګورئ چې دا ځوانان تاسو په لکونو تعداد کې بېکوره کړه د زرګونو تعداد کې ځوانان روزانه د ډیپارټمنټ نه تاسو فارغ وایي د یونیورسټو نه تاسو فارغ وایي دغه سان تاسو وګورئ چې تاسو پښتنې خویندې میندې بېکوره کړي په سوونو تعداد کې خویندې میندې د کوره راوتې دي او هغوی په دې احتجاج دي که هغه ډاکترانې دي که هغه لیډي هیلتھ ورکر دي که هغه نرسانې دي په سوونو تعداد کې د خپل حق دپاره د کور نه بېکوره شوي دي نو تاسو هغه خلک یې چې تاسو د دې پښتون قوم دښمنه خلک یې تاسو د دې پښتون قوم هغه خلک یې چې تاسو د دې پښتنو خویندې بېکوره کړي تاسو د دې پښتنو خویندې میندې بېکوره کړي تاسو ځوانان بې روزګاره کړه او تاسو په دې ملک کې ترهګرې له وده ورکړې ده زه دا سوال کوم چې تاسو نور دا ملک نشئ چلولی تاسو د دې ملک معیشت کوم حد ته رسولی دی نو موږ نن مجبوره شو پښتون قوم دا نمایندګان نن مجبوره شو چې دی نن راپاڅېده او د خپلو پښتنو د حق دپاره اواز پورته کوي تاسو میډیا ته مې دا خواست دی چې کوشش دا وکړئ چې هغه ټولې خبرې چې د عوامو مسلې دي تاسو دا پورته کړئ دا هایلایټ کړئ ستاسو د ټولو ډېره زیاته مننه او په آخر کې یو شعر د عوامي نیشنل پارټي هغه شهیدانو دپاره د پښتون قوم هغه شهیدان چې د دې خاورې دپاره قربانۍ ورکړې دي وایي شهید خور دې په ګولو سوري چچر نه قربان شهید خور دې په ګولو سوري چچر نه قربان چې پیسونه دانګېدلې هغه سر نه قربان خدای سپرلې کې چې دا سرې وینې ګلونه شي بیا د خویندو میندو لوپټې سرې نشانونه شي بیا وا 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 سی ایم صاحب اسمبلی نه نه هسې نه مونږ په دې باندې اوس حیران یو چې مخکې خو د اسمبلی نه راپټ شوی وو اوس ویم هسې نه چېرته د دلته نه په بله باندې لاړ نه شي ملګرو پی ٹی آئی والا زه ډېر افسوس سره ویم چې یو وخت چې زه د هغې حصه وم ورکټه I'm gonna make you mine.